بسم الله الرحمن الرحیم. دو انټوشي څوک ورته انټوشي وایي څوک ورته پرنجی وایي. نو د دې دعا چې کله یو سړی انټوشي وکړي یا پرنجی وکړي نو پکار دا ده چې دی دا دعا ووایي الحمدلله. ټول تعریفونه د الله د پاره دي. الحمدلله. کم کس چې پرنجیو کې او هغه سره خوا کې بل کس ناسي او د پرنجي والا الحمدلله وایي نو پکار دا دی چې دا بل کس جواب ورکي یرحمک الله. دغه الحمدلله د ویلو نه بعد دله پکار دا دی چې دی وایي یرحمک الله، الله دې په تا باندې رحم وکړي. یرحمک الله. چا چې اپرنجی کړي نو اغله پکار دادی چې دغه کس د الحمدلله نرستو اغه یرحمک الله ویلی نو پکار داده چې دې داغه د پاره دا جواب ورکی یهدیکم الله ویصلح بالکم. یهدیکم الله ویصلح بالکم. ترجمه دادا یهدیکم الله، ہدایت تیو کی تا اللہ تعالی، اللہ تعالی دستا رہنمائیو کی. ویصلح بالکم، او ستا ټول عملونه دی درست کی، ستا ټول معاملات دی ٹھیک کی، ستا ټول کارونه دی صحیح کی. ویصلح بالکم. نو دا ویل پکار دی بیا یهدیکم الله ویصلح بالکم.